السلام علیکم ګرانو کتن کو څنګه تاسو خې ګرانو کتن کو ډیر وخت پس بلاګ تر عالمه نو سره غلې اسلام آباد ته اوس په زو بره وخې جو مونالم برا یو نوې پارک اونته کې وته ده نو ول ته ورزو ډین ویلی ته بزو ان شاء الله نور لارې بم تاسو ته خاين ترغې پوری چرته مزه ان سره اوسه ها مونږ سره زیشان دې داز زیشان زیشان څنګه بره وخې جو ابیرا شبیر بره وخې جو د خیره ولې بنسې فرست ټایم دستا زمام فرست ټایم درازا دا اوس ویګ رخلو ولر لر بده خرو خدا دې وی کې مرا واغ اوس په بر ورزو سي دي کنه لکه نو کنه زوب زرا دې شي ورزو دي مکمل چڑھائی دا نال دے کلم تے جے بس ہڈے کافی مطلب خطرناک خطرناک موڑ نہ پکڑا سی تے خدا سب کو رہے مکمل سیکٹوریل سے یا وسرا وسرا پیشل مسجد دے کول اسلام آباد دین الان دے نو دے سے کہ اکثر دا گاڑو بریکرم فیل کی گی تے چرازے ول بریکرم ہم کھا چکے خیال دے او زنا گاڑی دے سر فریادو نہ گئی پئی پکی نو اس مکھ کم ورجو پر اور کھی جو اس نے شیرا بن لار کے تیار شی نو مسجدیو مخامی ٹائم دے راجش مکھ ورجو تاسو شاته وکتلو کینګ کونګ جوړ شو د کی مینس کې زنګو غوند کې او مشمان وغیرہ پکې زنګي دا د مشمان لپاره ورکوډ شان مینی شان پارک ته مشمان پکې لوبي کوي نو ګوره بیرسکه
د چریشیو ناس پیدا سی پی پته نشته چې د خرابه چه ده که د غوا به چه ده د څه شي دلته ولاړ دی سب جان خبره راځه فکر اوس برا مونږ ورزو دلته چکم دی انټری اخلي برا ورزي نو 800 پر کس پور کې 800 دی ور کې 800 خپل ور کې او 800 د کیمرامن کرازي شي په ورزو بیر ورزی اوس ورشه زا وختي خو بناسي اوس ورشه زا ورشه زا ولی نو ورزی دوران دینا سر اوزی خیال کوئی ورطا قسم هور رزی جوڑ کرے ډیر کافی تاوان پی کړی دی که چا هم دا جوړ کړی کنه ډیر زبردست ځای جوړ کړی دی او فرسٹ ټایم داسې ځای مې وکتلو ماشاءالله ډیر زبردست ځای دی ټول هورر ځای دی څومره چې بره ورځي مه هومره ښایسته ښایسته ځایونه یې ښایسته ښایسته جنوري جوړ کړي ستا بیرو هوا سره کوم ګوره ورته زه راسلام میری کی سڑے تک نش ولو نزے مخ کی ورزم ہو نہ تخایو دا دین ویلی دا ټول ډایناسور پکې جوړ شوی دا وګوره ډایناسور څنګه وګوره دین کولا خزا بابا سی یو کدی ناسی لیلی تا عین اوریجنال دی رازی مخبو بزو
خوی فوم نه جوړ کړی ما خو هغه سختي دوره فوم دی او دا چاوت خو کړه خراب کړی دی ورته نو چکر زنه چې راځي سيزونه ما خراب وای ټیکټ زور پدی باندې ما وباسه راځي مخې نور وګوره به زبردست سیل کوم دا وګوره اخوا وګوره به نو سره وړه دانچا وګوره یا سمګه هم ناګه دانچې جوړې پکې بند کړی دی پکو وس وخت لاړلو پکې سیستم هم پکې شته دی دا دې مونږه خريزې پورې راورسېدو مکمل ځای مطلب مونږه ته لوړې زبردست ځای دا چې چام جوړ کړی ډېر کافی انویسټمنټ پکې کړی پیسې پکې بند کړی دا نو هغه پیسې مور ترنګ وروړي ماشاءالله زبردست ځای جوړ کړی دی زما غوسان ځنې ډېر زیات پام شو که تاسو مور ترازی ماشومان وغیرہ ورته راولئ چکر دپاره ډېر ښکلې ځای دی دلته هم تاسو اسلامآباد راشي بیا چکر ځای ته راځئ نو دا مونال تقریبا 15-20 مطلب سمتنګ 10 منټه لګي دلته تاسو راتلی شئ ډېر زیات مزې وړلې بیرته راشه کنه دفاع ماشومان د سوې ماشومان دی راشي سره ما صدر کړه ها په سم داسې هغه دی راو کتلو ها نو دا ما هم ویډیو غني کتل او دا ما ویلو چې هر طرف ستیزه دا چکر در کوم نن چکر والو کتا سم راځي کنه نو داسې کیسه ما ستر اتلې شي نو دا نن نه یو لوګ هم دیزه پر وین چې نور لوګ نه هم زر تر زر راځي په پکې چټي کړي وا دا کې مې مو چې دا و چې زختل کپنه کې مې ان ماين کپنه کې بيزي شه ما نو انشاء الله نور ولاګ بم راځي نو تر هغه پورې مالا او ابیر له ورکه اجازه ته لوی علاقه